یو دوه شعر دي چې وایي د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی، د یو نه یو د بل نه بل ښکلی دی، او د سوات د خاورې هر یو ګل ښکلی دی. او ته پېښور ته په چکر خو راشه، بیا به دا نه وایې چې کابل ښکلی دی. او سدابهر صاحبو یو قطعه ده چې وایي چې په لاس کې مې ګلاب دی نو مین یم، چې په لاس کې مې ګلاب دی نو مین یم، او په غېږ کې مې رباب دی نو مین یم. په قلم او ټوپک دواړو کې یارانو، په قلم او ټوپک دواړو کې یارانو، چې قلم مې انتخاب دی نو مین یم. ما خو وی چې د سړي سره مې جنګ دی، ما خو وی چې د سړي سره مې جنګ دی، دا خو لرې که د سپي سره مې جنګ دی. په زرګو پښتانۍ را لمړه کړو، د یو داسې ازاري سره مې جنګ دی. په زرګو پښتانۍ را لمړه کړو، د یو داسې ازاري سره مې جنګ دی. په جومات او په مندر کې راته بم دي، د مذهب د دوزخي سره مې جنګ دی. په جومات او په مندر کې راته بم دي، د مذهب د دوزخي سره مې جنګ دی. او د دشمن په ځای ټوپکې په ما ایښی، د دشمن په ځای ټوپکې په ما ایښی، د خپل کلي د سپایي سره مې جنګ دی. د دشمن په ځای ټوپکې په ما ایښی، او د خپل کلي د سپایي سره مې جنګ دی. او زه عثمان خیالي ته خپله برخه غواړم، بس په دې د پنجابي سره مې جنګ دی. زه عثمان خیالي ته خپله برخه غواړم، بس په دې د پنجابي سره مې جنګ دی. او دا سړی حرکت کوي دی قتل کوي، دا سړی حرکت کوي دی قتل کوي، او دی به بغاوت کوي دی قتل کوي. او دا سړی د دې نظام د مشرانو نه کرکه او نفرت کوي دی قتل کوي. یو څو شعرونه نور چې وایي، اجازت ده، وایي یو څو سړي دي چې ایمان نه راوړي، یو څو سړي دي چې ایمان نه راوړي، او ایمان راوړي خو په جانان نه راوړي. او په مخ شیندلي دي زلفان نه راوړي، او په مسلمان مخ ته هندوان نه راوړي. او په قدرتي حسن خانونه مږده، خانه کعبې ته څوک بوتان نه راوړي. په قدرتي حسن خانونه مږده، او خانه کعبې ته څوک بوتان نه راوړي. او یو غزل ور سره دغه کما چې د یو سړي نه مې جانان جوړ کو، ما د کافر نه مسلمان جوړ کو. د یو سړي نه مې جانان جوړ کو، ما د کافر نه مسلمان جوړ کو. او په مینه پوی مې کو، په مینه مینه د زناور نه مې انسان جوړ کو. او دوه درې مین در باندې څه پیدا شو، مړه د ځانه د اسمان جوړ کو. دوه درې مین در باندې څه پیدا شو، مړه د ځانه د اسمان جوړ کو. او شعرونه پکې دي چې هغه د مینې نه توبې وویستې، هغه د مینې نه توبې وویستې. مونږ چې د چا مینې ته ځان جوړ کو، او مونږ د نور په سمندر لو شو، مونږ د نور په سمندر لو شو. او تاسو د خټو نه بګوان جوړ کو، او مونږ د نور په سمندر لو شو، تاسو د خټو نه بګوان جوړ کو. او عثمان خیالي پکې سلګۍ به وهي، تاسو صرف دی له پاکستان جوړ کو.